مقاومت جبهه وای بدخشان کې وسلوالو نقالیان د ځای پر ځای کېدو په حال کې دي. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې دته ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو لپاره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. مقاومت جبهه وای بدخشان کې وسلوالو نقالیان د ځای پر ځای کېدو په حال کې دي. د مقاومت جبهې سه شنبه د غبرغوی پر لسمه په یوه خبرپاڼه کې لیکلي چې د بدخشان بهارک اشکاشم ولسوالۍ شیوې درې او د تاجکستان سرحدي برخو ته نوي نقالیان دننه شوي دي. په خبرپاڼه کې د دغو وسلوالو نقالیانو د ځای پر ځای کېدو موخه په شیوې دره کې د څړنځایونو غصب او د طالبان د رژیم د منتقدانو مخالفان نیول او د ګاونډي هیوادو د سرحدي سیمو د ناامنه کولو او د ترهګرو ډلو سره همکاري بل شوې ده. خبرپاڼه زیاتوي چې تازه د طالبانو مشرانو د بدخشان طالبانو ته لیک لیږلی تر څو د نقالیانو په ځای پر ځای کېدو او د هغوی ته د شیوې دښتې د ورکولو په برخه کې همکاري وکړي. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښې چارې.